لومبۍ مطلب ده اشنا زما سره یاري کوه ښه سمه کوه اشنا زما سره یاري کوه ښه سمه کوه رقیب سره مې دشمني کوه ښه سمه کوه او یوه مې دا خبره ومنه چې سوال مه کوه یوه مې دا خبره ومنه چې سوال مه کوه نوره هر قسمه مزدوري کوه ښه سمه کوه او عبارت ته چې د اشنا د خوا نه ماله راشي عبارت ته چې د اشنا د خوا نه ماله راشي او خبره ماته سمدستي کوه ښه سمه کوه او نن دمخان او درخانۍ که برلبوت له مشنا خوږ صاحب نن دمخان او درخانۍ که برلبوت له مشنا ویلې چې داسې شیکي کوه ښه سمه کوه مننه او ما نه جوړه لاسونه تاو کړه لشنا داسې ووایي ما نه جوړه لاسونه تاو کړه لشنا داسې ووایي او د رقیب مخکې اشنایي کوه ښه سمه کوه مننه او چې زما زړه در نازار نشي ښکول یې پکې چې زما زړه در نازار نشي ښکول یې پکې او نوره په ټول کلي خالي کوه ښه سمه کوه اخري مقطع د جاوید غمګین په شان پښتو ژبې له وده ورکړه جاوید غمګین په شان پښتو ژبې له وده ورکړه بیا په پښتو کې شاعري کوه ښه سمه کوه وایي دروغ نه دی حقیقت دی دا مني دروغ نه دی حقیقت دی دا مني تا سره مې محبت دی دا مني او زما زړه د محبت د خټې جوړ دی زما زړه د محبت د خټې جوړ دی او د کینې نه نفرت دی دا مني او خفګان نه کوم ستا په دې خبرو خفګان نه کوم ستا په دې خبرو زما دا رنګ طبیعت دی دا مني او د مور پلار د خدمت دومره درجه ده د مور پلار د خدمت دومره درجه ده په یو حق له عبادت دی دا مني او روزي ژوند کې چاله ډېره او چاله کمه روزي ژوند کې چاله ډېره او چاله کمه دا تقسیم کړی قدرت دی دا مني او زه جاوید غمګین خو ځکه شاعري کړم زه جاوید غمګین خو ځکه شاعري کړم د پښتو ژبې خدمت دی دا مني مینت زاري زمانه پاتې واله مینت زاري زمانه پاتې واله او دغه خوالي زمانه پاتې واله او ای مړې تا ته راپسې وژړل ای مړې تا ته راپسې وژړل مسافري زمانه پاتې واله او چې راسره د ژوند په لاره نه یې چې راسره د ژوند په لاره نه یې دا زندګي زمانه پاتې واله او که دا رقیب دې ترې نافه نه کړو که دا رقیب دې ترې نافه نه کړو نو نوره یاري زمانه پاتې واله او غمګینه یار که د منځه لاړو غمګینه یار که د منځه لاړو بس بیا شاعري زمانه پاتې واله والسلام